ستاسو مغزه تیلو ته ضرورت لري، خوراک ته ضرورت لري. هغه کیدای شي ته بد خوراک وکړې، د سرک په سر ګلانی واخلې، ته کیدای شي ښه خوراک وکړې، ځان ته لوکس سټیک وغواړې. اوس ښه خوراک مثبتې خبرې دي، بد خوراک منفي خبرې دي. که ته چېرته غواړې بد خوراک وکړې، ژوند به دې تباهي، ته به یو لوزر اوسې، بیلونکی به اوسې، په عمر کې به ښه ورځ ونه ګورې. که چېرته ښه خوراک وکړې، ته به یو ځای ته ورسېږې. تر ټولو ښه خوراک موږ ته په کورنۍ کې راکول کېږي، کوم چې د مور و پلار و د خویندو د ورونو د خواهي. نو کوشش وکړئ د هغوی ټول بد خوراکونه ایسته خطا کوي، ټرین کوي چې تاسو ته ښه خوراک درکړي. د هغې نه وروسته سوژه ولرئ، سوژه هدف ولرئ، د دې هدف دپاره کار وکړئ. کله چې تاسو ته مثبت خوراک راځي د مغزو، تاسو په ځان باور لرئ، په خپل مهارت پوهیږئ، سوژه لرئ، او د دې سوژې دپاره کار کوئ، څوک به ستاسو د پرمختګ بانی شي؟ یو شی خپله تاسو پوهیږئ. زما د ژوند، زه فکر کوم زه په ژوند کې تر ټولو غټ بیلونکی وم، او یو شی زه غواړم په دې خپلې خبرې ختمې کړم. یوه ورځ یوه جینۍ وه په یو کې اوسېږي، زما ډېره نږدې ملګرې ده، نوم یې نه اخلم، شاید ونه غواړي نوم یې واخلم. یوه ورځ ما ورته وویل چې زه د هغه خلکو خبرې اورم چې دوی ګټونکي دي، او دلته یو نفر راغلی او خپله چې دی په جیب کې یوه روپۍ نه لري، خلکو ته یې مشورې ورکولې د اقتصاد په برخه کې. ما ته وویل شکیب، ته غلط یې، ستا فکر غلط دی، ستا فکر کاذب دی. یو شی ډېر واورئ مخکې دې چې دا کیسه درته وکړم. ګورئ، که چېرته تاسو ځئ د یو چانه د پیسو د ګټلو هنر زده کوئ، او هغه سړی میلیونر دی، هغه به تاته احمق هم وایي، هغه به تاته لودم وایي، هغه به تاته بیاقل هم وایي. ته یې باید واورئ تر څو پوه شئ چې څنګه د پیسو پیدا کولو هنر پیدا کړي. ته باید غلامي وکړې تر څو یو هنر زده کړې. اوس دې ته ماته وویل چې شکیب، ته غلط یې. ما ویل ولې؟ هغه که دومره پوهېدی ځان ته به یې پیسې پیدا کړې وي. ویل شکیب، هغه کوشش کړی. ځینې وخت تر ټولو غټ درس ته د هغه چا نه ترلاسه کوی شي چې ناکامه دی، ځکه کوم کارونه چې هغه کړي ته یې مه کوه، کوم مشورې چې هغه درکوي مه یې عملي کوه، د عقل خو یې واوره. بس دقیقا موږ تر ډېره حده پورې په ژوند کې د هغه خلکو د زندګي نه اغېزمن یو چې بریالي دي. فلانکی میلیون افغانۍ لري، ښه زه باید د ته سره کینم چې وګورم څنګه میلیونر شم؟ نه، په خپل ذات کې اشتباه ده. ته د هغه سره هم کینه چې میلیون افغانۍ درلودې چې د لاسه یې ورکړې. زموږ په ژوند کې تر ټولو غټه ستونزه څه شی ده؟ مثلا ته عاید لرې په اوسني حالت کې، ته عاید لرې، زه عاید لرم، کوم یو مو د دې پیسو نه پس انداز کوی شو؟ چون موږ د ګټونکو خبرې اورېدلې عاید لرو، خو د بایلونکو خبرې مو نه دي اورېدلې چې د دې پیسو نه پس انداز وکړو. اوس که موږ د یوې کورنۍ چې بریالۍ ده کیسې کوو، زه تر ډېره حده پورې د هغه کورنۍ کیسې کوم چې ناکامه ده، نو دا هم یو عبرت کیدای شي. زما خلاصه د خبرو هم دا ده چې کورنۍ مه ملامتوئ، ځان چې ملامته کوي هر څه سمېږي.